د پاکستان له لوري په سرحدي سیمو کې د پاکستاني شناختي کارتونو توزیع کول. د سولې عالی شورا له لوري د حزب اسلامي او طالبانو یو شمېر مشرانو ته د لوړو معاشونو ورکړه. او د افغانستان پر ځینو سیمو سربېره په ایران، پاکستان او هند کې د سختې زلزلې له امله مرګ ژوبله. درنو لیدونکو سلام، دا کابل نیوز د دې ساعت خبری سرویس ته خرغلاست. نن سه شنبه د 1992 لمریز کال دوري میاشتې 28 نیټه ده چې د 2013 میلادي کال د اپریل 14 نیټې سره سمون خوري. په مکړې بشپړ خبرونو ته وایاند شاهین نیمګړې. پاکستانی ځواکونو د ننګرهار د کامې او ګوشتې په ولسوالیو کې لسګونو تنو ته د پاکستان پیژند کارتونه ویشلي دي. د مشرانو جرګې غړي په ګوشتې کې د سرحدي دروازې جوړول تاییدوي او په یادو دوه ولسوالیو کې د پاکستان لخوا د ټلیفون او راډیو د امواجو د خپرولو خبر هم ورکوي. افغان او پاکستانی پوځیانو هوکړه کړې چې د ډیورن کرښې په اوږدو کې د اختلافونو د اواري لپاره به دوه اړخیزو خبرو اترو ته دوام ورکوي. د پاکستان پوځ په یوه خبرپاڼه کې چې د دغه هیواد د رسنیو لخوا خپره شوې لیکلي چې پاکستان د ملي اردو د اپراسیون قماندان په مشرۍ د افغان پوځ د پلاوي د سفر په ترڅ کې د ګوشتې او یولس ولانجمنو پوستو په ګډون په ټولو سرحدي مسایلو خبرې شوې دي. د ملي شورا غړي هم د ډیورن په اوږدو کې د تاسیساتو د جوړولو پر وړاندې اعتراض وکړ او د غراز د پاکستان له ځینو نورو کړنو یې هم پرده پورته کړه. په داسې حال کې چې د ملي امنیت شورا د پاکستان لخوا په ګوشته کې د یوې نوې دروازې د جوړولو پر وړاندې نیوکه وکړه او له افغان ځواکونو یې وغوښتل چې د سرحد په صفري سیمو کې د تاسیساتو د جوړولو مخه ونیسي. د پاکستان د پوځ په اعلامیه کې راغلي چې هیڅ نوې دروازه په ګوشته کې نه ده جوړه شوې، بلکې پوځیانو یې په دغه سیمه کې یوه پخوانۍ دروازه بیا رغولې ده. خو د افغان پوځ پلاوي پاکستاني پوځیانو ته ویلي چې د ډیورن کرښې په اوږدو کې هر پراختیایي ګام باید د دواړو غاړو ترمنځ په همغږۍ سره پورته شي. حکومت ما در مجموع دولت ما و ما به تفاوت باشیم، روزی دیگر دروازه را به جلال آباد جور خواهد کردن. سریع از این موضوع فکر کنین، مسئولین دولتی را حکومتی را بخواهید، باید وزیر دفاع به قماندان قوای سرحدی به وزیر داخله جواب بده. دولت افغانستان طوری که شما فرمودین باید در قبال مشکلات سرحدی و مرزی افغانستان به تفاوت و خاموش نماند. از مجاری دیپلماتیک در گام نخست باید از پاکستانی ها توضیح بخواهد که چرا تخلفات مرزی را مرتکب میشن. در گام دوم اب طوری که جناب زرمتی سر فرمودن باید پاسخ متقابل داده شود. نتایچه وی ریپورتونه وایي چې په ځینو نورو سرحدي سیمو کې هغه سیمې چې امریکایي ځواکونو پریښي او تګ راتګ ورته ګران دی، پاکستانی پوځیان هلته هم وړاندې راغلي دي. خو د ملي امنیت شورا وروستۍ پریکړه یوازې ګوشتې پورې محدوده شوې ده. د سولې عالي شورا د حزب اسلامي او طالبانو یو شمېر کسانو ته معاشونه ورکوي. د سیاسي چارو کارپو وحید مجده له کابل نیوز سره په مرکه کې ویلي دي چې د سولې عالي شورا په کویټه، کراچۍ او پېښور کې یو شمېر طالبانو او د حزب اسلامي غړو ته ډالري معاشونه ورکوي. مجده وایي د امریکا متحده ایالاتو د سولې عالي شورا سره 200 میلیونه ډالر مرسته کړې او دغه معاشونه له همدې درکه دغو کسانو ته ورکول کیږي.
د سیاسي چارو کارپوه وحید مشتل کابل نیوز سره په یو سنکړې مرکه کې ویلي دي چې داسې اسناد په واک کې لري چې د سولې علي شورا په کویټا، کراچۍ او پېښور کې د طالبانو او حزب اسلامي یو شمېر مهمو غړو ته ډالري معاشونه ورکوي. نوموړی وایي د امریکا په شمول یو شمېر نورو هیوادونو د سولې له عالي شورا سره 200 میلیونه ډالر مرسته کړي او دغه معاشونه له هغه درکه د حزب اسلامي او طالبانو غړو ته ورکړل کېږي. یک تعداد افراد در اینجا در کابل عضو شورای عالی صلح شدند که طالبای سابق و افراد از حزب اسلامی و افراد دیگه هم هستند که به اساس روابط دانستند که خود به اونجا برسند به خاطر گرفتن معاش و یک کاری که پیدا کردند. اما یک تعداد دیگر در خارج از افغانستان هستند، در پاکستان هستند، در کویتا، در کراچی، در پشاور، در اینجا زندگی میکنند و بر اینا هم معاش تعیین شده که بعضی از اینا حزب اسلامی هستند، بعضی از طالبان هستند. دا وحید مجد پوینا د دوغو مرستو شو پیسو څخه دغو کسانو ته په درې کټګوریو کې معاشونه ورکړل کیږي، چې په لومړۍ کټګوري کې هغه کسان راځي چې تر 2000 ډالرو پورې معاش لري او په دوهم او درېم کټګوري کې له 4500 ډالرو پورې معاش ورکول کیږي. نوموړی وایي مولوي متوکل قاسم یار، مجاهد او قطب الدین هلال هغه کسان دي چې لوړ معاشونه لري او په پاکستان کې د حزب اسلامي او طالبانو یو شمېر غړي بیا دوهم او درېم درجه معاشونه لري. میزان پولی که برای اینا داده میشه، البته سه کاتگوری افراد است در اینجا که برایشان پول داده میشه. گروه اول کسایی هستند که در رأس قرار دارن، مثلا آقای مجاهد است، آقای قاسم یار و دیگران که اینا معاشات از جمله کسایی هستند که در سطح بالا قرار دارن. معاشات اینا 5000 دلار است، ماهانه معاش میگیرن و چیزی در حدود 2000 دلار هم بعد از البته مالیه که وضع میشه اینا پول میگیرن برای مصارف و کرای خانه و اینا. در قطار دوم کسانی هستن که اینا معاششان 3000 دلار است و 1000 دلار هم برایشان معاش و مصارف دیگه داده میشه. که وحید مجدوی د سولې علي شورا دغه کسانو ته د ډالري معاشونو په ورکولو سره غواړي چې دغه کسان په آرام او هوسا ژوند عادت کړي چې بیا جګړې او سختو حالاتو ته زړه ښه نه کړي. دی ټینګار کوي چې د سولې علي شورا کې اوس مهال داسې کسان هم شته چې د ډالري معاشونو د اخیستلو تر څنګ دغه شورا ته د چارو د ترسره کولو لپاره نه ورسي، خو د سولې علي شورا لا تر اوسه په دې تړاو هیڅ نه دی ویلي. د نشئی توکو وزارت هغه ریپورټونه ناسم وبالا چې ګنې په افغانستان کې د کوکنارو کرکیله زیاته شوې. دغه وزارت وایي په دې تړاو د ملګرو ملتونو د خبر شوې ریپورت څخه ناسم اخیستنه شوې چې ګنې په افغانستان کې د تیرو شپږو کلونو په پرتله سږ کال د کوکنارو کرکیله ډیره ده. دغه وزارت وایي په هغو سیمو کې چې سږ کال د کوکنارو کرکیلې شوې د لمانځه وړلو په تړاو یې جدي هلې ځلې پیل کړي دي. لویدیز رسنیو داسې رپورټونه خپره کړي چې ګواکې ملګرو ملتونو د تیرو شپږو کلونو په پرتله په افغانستان کې سږ کال د کوکنارو کرکیله زیاته ګڼلې ده. په دغه رپورټونو کې ملګرو ملتونو له قوله ویل شوي دي یاد سازمان دغه ډیروالي ستر لاملونه د امنیت نشتوالی، له بزګرو سره نه مرستې او په نړیوالو بازارونو کې د تریاکو لوړې بیې ښودلې دي. خو له نشئ توکو سره د مبارزې وزارت وایي چې د ملګرو ملتونو له دغه رپورټه ناسمه اخیستنه شوې او هغوی په خپله کابل ته ویلي وو چې سږ کال په افغانستان کې د کوکنارو کرکیله کمه ده. وزارت مبارزه علیه مواد مخدر به نمایندگی از دولت جمهوری اسلامی افغانستان این مسئله را قطعا رد میکنه و هیچ بنیاد اساسی وجود ندارد. هرگاه با مقایسه 6 سال گذشته این موضوع ما به اساس راپوری که خود اداره یونودیسی را نشر میکنه و به سطح ملی را نشر میکنه، او میشه سال 2007 که در اونجا تقریبا 102000 هکتار زمین کشت شده. اگر او را با مقایسه 6 سال مقایسه کنیم در اینجا تقریبا در حدود 27000 هکتار زمین پایین آمده، نه ای که بالا رفته. من نمی‌فهمم که اینا از کدام منبع را پیدا کردن و چه قسمی را گزارش دادن. قطعا از طرف دولت افغانستان این رد است. یاد وزارت وای پاغو سیمو که چه دکونه رو کرکیل شوی دی افغان حکومت دل منزوڑو لپا تراو حالی سالی پل کری او پا دیدو سیمو که دقا فصل لمنزوڑای دی فعلا پروسی ردکشن شما خبر دارین مه و روزی کوکنار در جنوب افغانستان از مدت 40 روز قبل آغاز شد، در ولایت هلمند، قندهار، روزگان، نیمروز، فرا، هرات و اخیرا در زابل هم شروع شده و در شرق در ننگرهار و کنر و لغمان شروع شده. امید دقایق پیشتر که
ما اطلاع برای ما رسید از ولسوالی سرکانی کنر جنگ شدیدن روان است در حدود 3 الی 4 نفر پلیس مبارزه با ماده مخدر شهید شده و تعداد زخمیات هنوز معلوم نیست. دا په داسې حال کې ده چې په افغانستان کې په لرو پرتو سیمو کې کرل شوي کوکنار د نشوهلو تر مرحلې رسیدلي، خو افغان چارواکي وایي چې د هغې د اړولو لپاره یې خپل کمپاینونه پیل کړي دي. د بهرنیو ځواکونو او طالبانو د عملیاتو ناسم تاکتیکونو ملکي مرګ ژوبله زیاته کړې ده. د ولسي جرګې د ښځو چارو کمیسیون وایي د روان میلادي کال په لومړیو دریو میاشتو کې د بهرنیو ځواکونو او طالبانو په بریدونو کې اتیا تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. دغه کمیسیون پر بهرنیو ځواکونو او طالبانو غږ وکړ چې په جګړې کې ملکي تلفاتو ته د پاملرنې تر څنګ د جګړې ستراتیژۍ او تاکتیکونه هم بدل کړي. په افغانستان کې د ملکي تلفاتو په اړه د ملګرو ملتونو وروستۍ راپورونه ښیي چې دلته په تیرو 3 میاشتو کې په ملکي مرګ ژوبله کې زیاتوالی راغلی. د ولسي جرګې د ښځو چارو کمیسیون وایي د روان کال په لومړیو 3 میاشتو کې تر دا مهاله اتیا تنو ته مرګ ژوبله اوښتې ده چې ډېری یې د بهرنیو ځواکونو او طالبانو په بریدونو کې وژل شوي دي. دغه کمیسیون وایي دلته د بهرني ځواکونو او طالبانو له لورې د خلکو حقونه تر پښو لاندې شوي دي او دغه راز دوی د جګړې پر مهال ملکي مرګ ژوبلې ته پام نه کوي. حادثې که در ولایت فرا صورت گرفت، حادثه‌ای که در ولایت کنر صورت گرفت که در نتیجه از او تعداد اطفال معصوم شهید شدن، حوادثی بودند که به باور ما نه تنها که حق اساسی انسان ها که حق زندگی کردن است نقض شد، بلکه متاسفانه طرف های درگیر حتی مو فرهنگ جنگ هم در زمان جنگ در نظر نمی گیرند. ما در کمیسیون حقوق بشر به این باور هستیم که بهای انسانی جنگ در افغانستان با تاسف از هر بهای دیگش بیشتر شده. دغه کمیسیون وای بهرنی ځواکونه باید خپل جګړه د دې هیواد له کلیو او بانډو راوباسي او پر هغه ځای متمرکز کړي چې هلته د ترهګرو پټنځای نشتون لري. دغه کمیسیون ټینګار کوي چې د بهرنی ځواکونو او طالبانو د عملیات د ناسم تاکتیکونو له امله دلته ملکي مرګ ژوبله زیاته شوې ده. پیشنهاد ما است که تا هم استراتژی جنگ در افغانستان تغییر کنه و هم تاکتیک جنگ در افغانستان تغییر کنه، به این دلیل که تاکتیک جنگ تا حال تلفات ملکی را بیشتر داشته و استراتژی جنگ هم موفق نبوده، به این معنا که بیشتر تمرکز به قرا و قصبات صورت گرفته که در اونجا مردم ملکی را تلفات داشته، به عوض از این بهتر است که در اون مناطق تمرکز صورت بگیره که اونجا برنامه ها سازماندهی میشه، عملات سازماندهی میشه. دغه کمیسیون وای کچری وضعیت همداسې دوام وکړي نو د دې امکان شته دی چې د بهرنیو ځواکونو او طالبانو پر وړاندې د خلکو کرکې زیاتې شي او د مقابلې لپاره د دغو ځواکونو پر وړاندې ولاړ شي او دغلته حالات بحراني کړي. د لوړو زده کړو وزارت د زده کړو پر کیفیت غور کوي. دغه وزارت اعلان وکړ چې تر دې وروسته به د چارو ډېره پاملرنه د علمي قدرونو روزنې او د درسي کیفیت لوړونې ته وي. د لوړو زده کړو وزیر د کابل د ښوونې او روزنې پوهنتون د ماسټرۍ د 3 دورې د فراغت په غونډه کې ویل چې پر دې سربیره دا مهال 10000 افغانان د ماسټرۍ او دکتورا په کچه د زده کړو لپاره بهرنیو هیوادونو ته استول شوي دي. په اکاډمیکه برخه کې د ظرفیتونو لوړونه هغه مسله ده چې د لوړو زده کړو وزارت د خپلو کارونو له لومړیتوبونو څخه بولي او ټینګار کوي چې له دې وروسته به دغه مسلې ته ډېره پاملرنه کوي. د لوړو زده کړو وزیر وایي اوله هغه لارو چارو چې کیدای شي په هیواد کې د اکاډمیکو ظرفیتونو په برخه کې ډېره اغیزناکه ثابته شي له یو شمېر نړیوالو پوهنتونونو سره د ګډو پوهنتونونو جوړول دي. برنامه های ماستری را که در پوهنتون ها داریم و هم برنامه هایی را که 7 اولویت کاری را که سال پیشتر وزارت تحصیلات عالی بیان کرد و 7 اولویت کاری را که امسال که بیشتر در رابطه با عطف توجه ما به طرف پوهنتون ها است و باید است که در رابطه با کیفیت پوهنتون ها ما کارهایی را بکنیم بتانیم کیفیت بلند ببریم. ماستری دو پروگرامه چی یوید په خوونه و روزنه که او بلی په انگلیسی که ده د منطقه په سویه په لوړه سطح کې قرار لري. د منطقه په سویه دا راز کابل د ښوونې او روزنې پوهنتون مسؤلین او استادان په دې باور دي چې د ماسترۍ دورې زده کړو په هیواد کې د مسلکي او لوړې سویې لرونکو ښوونکو د روزنې لپاره زمینه برابر کړې ده. زمانی که په ولایت 4-5 ولایت سروې کردیم، ما رفتیم فارغای خود دیدیم که اینا چی میکنن،
آیا دستاوردهایی را که یا دانش را مهارتهایی را که در این پروگرام کسب کردن تا چی اندازه میتونن اون را در عمل تطبیق کنن؟ واقعا یک نتایج تعجب‌آور به دست آوردیم. اینا بر علاوه از اینکه تاثیر خود بالای دیپارتمنت ها و بالای اعضای دیپارتمنت استادای دیگه گذاشته بودن، تاثیرشان بالای محصلینشان بیشتر از بیشتر بود. د لوړو زده کړو وزارت وایي چې دا مهال په هیواد کې 250 زره تنه په لوړو زده کړو بوخت دي، چې له هغې ډلې نه 15 سلنه یې ښځینه محصلینې دي. دغه وزارت د ماسترۍ او دکتورا د کچې زده کړې په هیواد کې د اکاډمیکو ظرفیتونو د لوړاوي په برخه کې د نوي حکومت تر ټولو سترې لاسته راوړنې بولي. د لومړي ځل لپاره پر کار د بوختو ښوونکو لپاره د تخصص د بشپړتیا اکاډمي پرانستل شوه. د پوهنې وزارت وایي د دې اکاډمۍ پر جوړولو 9.4 میلیونه امریکایي ډالره لګښت راغلی چې د نړیوال بانک لخوا ورکړل شوي دي. د دغه وزارت په وینا په پام کې ده چې د دې اکاډمۍ درسي چارې تر راتلونکو 2 میاشتو پورې پیل شي. د پوهنې وزارت په کابل کې د ښوونکو لپاره د تخصص د بشپړتیا اکاډمي پرانیستله. دغه اکاډمي به د تخنیکي او مسلکي تعلیماتو په چوکاټ کې فعالیت کوي. د پوهنې وزارت په وینا چې د دغه اکاډمۍ پر جوړولو 9.4 میلیونه ډالره لګښت راغلی او دغه پیسې ټوله د نړیوال بانک لخوا ورکول شوي دي. د پوهنې وزیر وایي چې د ښوونکو لپاره د تخصص د بشپړتیا د اکاډمۍ ودانۍ د 2 میاشتو په موده کې جوړه شوې ده. انسټیټیوټ اکمال تخصص است از راه داخل خدمت برای معلمین عزیز ما که فعلا داره در موسسات تعلیمات تکنیکی و مسلکی مصروف تدریس اولاد این وطن هستند. از راه داخل خدمت، از راه بیرون از خدمت دوستان، سال گذشته ما یک اکادمی تربیه معلم را برای تعلیمات تکنیکی و مسلکی در کابل بنا گذاشتیم و یکی دیگرش انشاءالله چند روز بعد در مزار شریف. اما در داخل خدمت اولین اکادمی یا انسیچوت اکمال تخصص است. نموړي یو ځل بیا د ځمکو په غاصبي نو غږ وکړ چې د ښوونځیو د ځمکو له نیولو د ډډه وکړي او له دولت او خلکو یې هم غوښتنه وکړه چې په دې برخه کې د پوهنې وزارت ملاتړ وکړي. سر مافیای زمین صدا میکنیم و سر ملت عزیز صدا میکنیم، سر ارگان های عدلی صدا میکنیم، سر شورای ملی جمهوری اسلامی افغانستان صدا میکنیم و سر قوای مجریه صدا میکنیم که برای مکاتب زمین امروز بیش از 100 مکتب ماست که دعوا سر شده از طرف کی؟ از طرف دزدا که این ملکیت ماست. و بلی آزی خدا 100 سال از کی مکتب است؟ این چی رقم شده میدانه که ملکیت شما شود؟ سر اونانی که مافیای زمین است بلی آزی خدا، اگر دیگه چیز نمی کنین قبرستان ها را شما غصب کردین، ساحه سمز شما غصب کردین، مسجد غصب کردین، مکتب غصب کردین. بلی آزی خدا برای مکتب که برای اولاد شما مکتب، ما مکتب هم میسازیم، سرتان صدا میکنیم که برای سر زمین مکاتب دعاوی نکنین. د پوهنې وزارت وایي چې د دغه اکاډمۍ درسي چارې به په راتلونکو 2 میاشتو کې پیل شي او په دغه اکاډمۍ کې به د بوختو یا داخلي خدمت 250 ښوونکي په مسلکي توګه وروزل شي. بیا هم خراغلاست. د ایران، سیستان، بلوچستان ولایت ځواکمنو زلزلو لړزه ولای دی. د امریکا د جیوپولیټیکي سروې ادارې په رپورټ کې ویل شوي چې زلزله د ایران په جنوب ختیځه سیمه کې راغلی چې ځواکمنتیا یې هم د ریکټر په کچه 8.8 درجې ثبت شوې ده. بهرنیو رسنیو ویلي دغه زلزلې د افغانستان د ځینو سیمو په ګډون د ایران، پاکستان او د سیمې ځینې نور هیوادونه هم لړزه ولیدي. د سه شنبه په ورځ د ایران، پاکستان، افغانستان او نورو هیوادونو ځینې برخې ځواکمنې زلزلې لرزه ولیدي. د امریکا د جیوپولیټیکي سروې ادارې په رپورټ کې ویل شوي چې زلزله د ایران په جنوب ختیځه سیمه راغلې او ځواکمنتیا یې د ریختر په درجه 8.8 درجې ثبت شوې ده. دارنګه د ایران د تهران پوهنتون جیوپولیټیک څانګه وایي سخت زلزلې د دې هیواد بلوچستان او سیستان ایالتونو لرزه ولیدي. زلزله د ایران له ځایي وخت سره سم 3:14 دقیقې راغله چې مرکز یې د ایران او پاکستان پورې ته څیرمه کلیوالې سیمې ښودل شوې دي. د رسنیو د راپور له مخې زلزلې له امله د لسګونو کسانو د مرګ ژوبلې راپورونه ورکول شوي دي، خو د کره مرګ ژوبلې او ویجاړیو په اړه څه نه دي ویل شوي. هغه پاکستاني رسنۍ خبر ورکوي چې د دې زلزلې له امله د پاکستان په خاوره کې یو شمېر کورونه نړېدلي، 8 تنه پکې مړه او 9500 تنه پکې ټپیان دي. په ورته وخت کې د افغانستان په نیمروز، فراه، هرات او ایران پورې ته څیرمه تو نورو سیمو کې هم د زلزلې ټکانونه هم محسوس شوي، خو دمګړۍ د اوختي زیان په اړه کره معلومات نشته. بلخوا نړیوالې رسنۍ خبر ورکوي چې د دې زلزلې ځینې ټکانونه په نوې ډهلي، دوبۍ، ابوظبۍ او د خلیج په نورو هیوادونو کې هم شبیلی. دا په داسې حال کې چې د ایران په جنوب ختیځ سیمو کې تیر روانه میاشتې په لسمه هم یو زلزله وشوه چې له امله 10 کسان ووژل شول او 350 نور ټپیان شول.
چین له امریکا څخه غوښتنه وکړه چې په آسیا کې د ستونزو له جوړولو لاس واخلي. د دې هېواد دفاع وزارت د چین د دفاعي سیاست په اړه د سپین کتاب له خپرولو وروسته ویلي چې امریکا په سیمه کې توازن له منځه وړی دی. هغه دارنګه په سیمه کې د یو شمېر هېوادونو سره د امریکا لخوا د یو لړ پارونکو اړیکو په پاللو هم نیوکه کړې ده. چین د سه‌شنبه په ورځ د هېواد دفاعي امور او سیاست په اړه دولتي سند چې د سپین کتاب په نامه یادېږي خپور کړ. د یاد سند په یو برخه کې راغلي چې امریکا په سیمه کې توازن له منځه وړي او د افغانستان له جګړې وروسته یې په آسیا او آسیا پاسفیک سیمه کې د واشنګټن سیاستونو یو لړ ستونزې راولړې کړي دي. دارنګه د چین د دفاع وزارت ویاند وایي چې په سیمه کې د امریکا او متحدینو یو لړ پوځي مانورو ته په دې حساسو شرایطو کې هېڅ اړتیا نشته. د پوځي اجنډا او برجسته کول هدفمندانه د پوځیانو ځای پر ځای کول له متحدینو سره په پوځي برخو کې د اړیکو پیاوړي کول د وخت اړتیا نه ده او نه د سیمې له امنیت سره مرسته کولی شي. نوموړی وایي چې په سمندر کې د چین ګټې په مخاطره کې اچول کېږي او امریکا له جاپان، فلیپین او ویتنام سره په دې برخه کې مرسته کوي. د هېواد دارنګه د کوریا په ټاپو کې په روان وضعیت هم اندېښنه څرګنده کړه. د کوریا په ټاپو کې اوسنی کړکېچن حالات ورځ تر بلې سختېږي. تمه لرو چې د امریکا په ګډون د سیمې هېوادونه په دې برخه کې سوله ییز ګامونه واخلي. دا په داسې حال کې ده چې چین له جاپان سره په ځینو ټاپوګانو او د سویلي چین په سمندر کې د سیمې له نورو هېوادونو سره پلانجمنه سیمه لانجه لري. د یادولو ده چې د سیمې په ډېرو هېوادونو کې امریکایي پوځونه میاشتې او وخت نا وخت ورسره پوځي مانورې ترسره کوي. ورستای خبر دا چې د امریکا په بوستن ښار کې 14 غنډ خبرګونونه را پرولې دي. ولسمشر اوباما وایي لانه پوهیږي چې دا کار چا اول تر سره کړی، خو دوی به ضرور د دې پیښې عملي نیسي او جزا به ورکوي. د ملګرو ملتونو د عمومي منشي په ګډون د غنډ شمېر هېوادونو مشرانو یاده پیښه غندلې او له امریکا سره یې غم شریکي کړې ده. متحده ایالاتونه د بوستن ښار په مرکزی برخه کې د ځغاستې لوبې په آخرنۍ لیګه کې د دوو غبرګو چاودنو له امله لږ تر لږه 3 تنه وژل شوي او تر سلو زیات ټپیان دي. د دې ښار د پولیسو مشر اډ ډاویس وایي چې د پیښې په تړاو تر اوسه څوک نه دي نیولي، خو ژر به عاملین په سزا ورسوي. دارنګه د بوستن ښاروال او د ماچسټ والي هم په دې اړه د جدي څېړنو خبر ورکوي. هغوی د چاودنو په کور دننه او بهر کې ګڼ غبرګونونه راپارولي دي. ولسمشر اوباما وایي چې د دې پیښو عاملین به ډېر ژر په سزا رسوي. تر اوسه کوم شکمن کس نه دی نیول شوی، خو د پښتنو لپاره مو ډېر کسان نیولي دي. له بده مرغه په دې پیښو کې 3 تنه وژل شوي او لسګونه نور ټپیان شوي دي. بل لور ته یاد 14 ګڼو هېوادونو او نړیوالو سازمانونو غندلې او له امریکا سره یې غم شریکي کړې ده. د ملګرو ملتونو عمومي منشي دا یوه بده پیښه بللې او عاملینو ته یې د مجازات غوښتنه کړې ده. زه دا بې مفهومه تاوتریخوالی غندم چې د سپورټ په میدان کې له هر ځایه راغلي لوبغاړي لیدونکي په نښه شي. له دې سره سره یو شمېر هېوادونو خپلو هغو لوبغاړو ته چې په دې لوبو کې ګډون لري توصیه کړې چې د ځان ساتنې په موخه له پوره احتیاطه کار واخلي. همدارنګه د امریکا په ځینو نورو ایالتونو کې هم امنیتي تدابیر ټینګ شوي دي. اوس هم پام وکړئ د بهرنیو اثارو پیربیو او د هوا حالاتو وړاندوینې ته. د خبر او تخنیک لټولو همکارانو په مننه سره د دې ساعت خبرونه پای ته ورسېدل. تر بیا مو الله مالشه.